په خیر ملګرو سلامونه نیکیلی احترامات میومنه امجد علی عثمان خیل صاحب د کور ودانی د نواب دیری یو انټرویو چینل نه سلور شپې ته کال وړاندې هغه د یو امریکن اخبار سره کړی ده د بلیډ نوم یو اخبار او امریکن رپورټر کړل امریکن جرنلیسټ کړی ده په 1960 کې د نواب صاحب نے مختلف پختنې کړې دي لکه دا پختلې چې ته نور ریاستونو سره یا نور دنیا سره تعلق ولې نه ساتې نو دا ورته ویلې دي نواب دیر شاهجان خان چې زه د دنیا نه زما ریاست د دنیا نه ډېر الګ تلګ دی ځان له دی بیل دی او زم سړی ښه سړی نه ما د امجد علی د لیکلو مطابق لہذا که څوک ما سره تعلق ساتي ښه ده کنی نو زمانه صرف د خپلو خلکو متعلق تپوس کولی شي د ریاست د خلکو نه چې د نورو خلکو باره کې زمانه پوښتنه کې یا د نورو خلکو نه زما پوښتنه کې یا زمانه د نورو خلکو پوښتنه کې بیا او ته هغه ویل چې دیر نواب صاحب هغه وخت کې چې کوم رپورټر د بلیډ اخبار له انټرویو کړی دی او ته پوښتنه دا کړې چې ته خلک بهر ته ولې نه پرېږدي مطلب دا چې خلک نور دنیا سره رابطه وکړي مزدوري وکړي کراچۍ پاکستان اړخ هندوستان اړخ نو ده ورته ویل چې دا خلک بیا د بهر نه بیماریانې راوړي بیا ورته هغه ویل چې ستا خلک په ظاهره صحتمند په نظر راځي کوم چې بهر ته تللي دي یعنی سفر یې کړی کراچۍ ته لاهور ته اسلام آباد ته پېښور ته هغه وخت کې چېرته لکه د ریاست نه بهر یې سفر کړی نو ښه صحتمند ښکاري نو نواب دیر صاحب شاهجهان صاحب جواب ورکړی دی ښاغلي چې دا په هغه چې اوږده مسافري هغه خبره نه ده خو کم خلک چې په هفته کې دننه لاړ راشي نو هغې بیا ځان سره بیماری راوړي بیا د دی په دغه انټرویو کې امجد علی عثمان خیل صاحب چې کوم راویستې ده یو پکې دې خبرې هم ذکر دی چې د هسپتال جوړوي په دیر کې نو دای تپوس ته هم کړه چې بیماریا نشته نو بیا هسپتال ولې جوړی خو دا پوښتنه دې کړله چې کروندې ته کرکیلې ته زراعت ته ولې اګریکلچر ته پروموشن اګریکلچر دی څنګه نو دا ورته ویل چې هلته خاص څه نه پیدا کیږي خو چې څه پیدا کیږي نو هغه غنم پیدا کیږي او دا غنم د امریکې د غنم په مقابله کې ډیر میټه ډیر خواږه او ډیر پاسته غنم دی مو انټرویو مختلف اقتباسات په طبیعي نور مخ کې بل وخت چې دا سره شریک کوم خو دغه په اجازه یو تصویر بیا غستې تصویر زو ویډیو کې سایت ته لګوم او دای لیکلی دی چې په ټول دیر کې په 1960 کې په 1960 کې یعنی 1960 کې د نن نه څلور شپېته کاله وړاندې په دیر کې ټول ټال ګاړي چې نو دا دولس وو دا دولس واڼه د ښاغلي شاهجهان یعنی نواب صاحب سره وو بیا یو خاص قسم ګاړی هم دی د دې رپورټر سره نو چې نواب صاحب دغه ګاړی خوښ کړی دی او ویل چې زه خپل زوی ته یا ځان له غالباً زه اوس اگزیکټلی وینم نه ماته لایټ مخامخ دی خو ټول دولس ګاړي وو او په دې کې و چې زما ګاړی ولیده نو وی ویل چې دا به ځان له اخلم او که زوی لوې اخلم نو دا د دغه انټرویو اقتباسات دي او تاسو ته دا وایم چې ملاکن پیډیا یا امجد علی عثمان خیل که تاسو سرچ کړئ نو هغه د دیر باره کې ډیر زیات دیر نه بلکې د سیمې د ملاکن ډویژن د ټول تاریخ متعلق ډیر مواد راوباسي دا پخوانی چاپ شوی نن نسل یو نیم سل دوه سوه کاله وړاندې مختلف ګزټس مختلف رپورټونو کې نو هغه هم راوباسي تاریخي عکسونه راوباسي تاریخي ویډیوګانې کوي خامخا یې فالو کوي چې یو سړی دومره زیار وباسي په کار د اوسلف ځای وشي دا ویډیو د هغه د اوسلف ځای لپاره هم یو قسم ټریبیوټ دی هغه ته کورم ودان.